جمعتونه شهیدان سوی دی او اماش منه داده چه علماء کرام نه رئیس درج اوقاف نه می او وقتل چه اولیست ده شهید و جمعتونه برابر که چه مقبرت دا ودان کو چوک اسلام ده مخت جمعتونه جوله و یا خویس جمعتونه شهیدان که تاسی او گوری جمعتون شهیدان کول دا په اسلام کی نو ضرور ده چې د شهید جمعتونو او تخریب سی جمعتونو ته توجه وسی ما چې نور امکانات برابر کړی وو جامع جمعتونو ته اما اول فرض داده چې دا شهید جمعتونو په پښو درېږي او پس لاغنه به جامع جمعتونو پسې کړسو.